د افغانستان د ملي دفاع وزارت وایي په تیرو شپږو میاشتو کې د ظرفیتونو د لوړوالي او د وړتیاو د کچې په پراخېدو د افغان پوځي ځواکونو ترمنځ تلفاتو اندازه هم راټیټه شوې. په دې اړه به په کابل کې د خپل همکار همایون شایب سره چې په دې خبري کنفرانس کې ګډون کړی و او پوره جزئیات یې موږ تاسو ته راټول کړي دي، موږ ترې واورو او مهم ټکي به تاسو سره شریکاندو. په خیر راغلی شایب صاحب، مهرباني وکړئ د تیر کال او سږ کال ترمنځ دقیقې شمیرې هم په ډاګه شوې او کنه؟ تشکر شایسته جان. بله، هو لکه تاسو څنګه وویلې د ملي دفاع وزارت ویان ظاهر ازمینن چې کوم خبری کانفرنس درلود، په دې خبری کانفرنس کې دوی ویلې چې په د تیرو شپږ میاشتو په نتیجه کې، البته چې تیر شوي دي د شپږ میاشتې په مجموع کې، د ملي اردو ځواکونو د تلفاتو کچه راکمه شوې ده. البته دغه شپږ میاشتې د هر کال د شپږ میاشتو سره دا پرتله کړي دي. د ملي دفاع وزارت ویان جنرال ظاهر عظیمی وویل چې تیر کال په دغه شپږ میاشتو کې 302 کسه د ملي اردو عسکر د بیلابیلو پیښو په نتیجه کې د عملیاتو په جریان کې په ټول افغانستان کې وژل شوي وو، خو سږ کال دغه کچه 303 تر راټیټه شوې ده. دا په داسې حال کې چې البته ملي اردو ځواکونه په افغانستان کې اوس فعلا د اتیا په سلو کې د سیمو د امنیت مسؤلیت په غاړه لري. جنرال ظاهر عظیمی په خپلو خبرو په لړ کې داسې ویل: ما در سال جاری 80% عملیات را رهبری میکنیم. موږ په سګن کال کې 80% عملیات رهبری کوو. تیر کال یو کم شمیر خارجي قواوې د افغانستان څخه وتلې وې. سږ کال یو زیات شمیر چې 50,000 ته رسیږي د هېواد څخه وتلې دي. تیر کال په ډېرو سیمو کې د انتقال لړۍ نه وه عملي شوې، نو په دې اساس سږ کال باید زموږ تلفات د تیر کال په پرتله ډېر زیات وای. خو که د 160,000 او 190,000 ځواکونو په پرتله تاسې حساب وکړئ، نو زموږ تلفات ډېر کم دي. بله شایب صاحب، په دې اړه او دا چې د ځونو پاکستانی ځواکونو لخوا افغان قواو ته د روزنې په اړه څه هم کومې مهمې مسلې ته اشاره وشوه او کنه؟ جنرال ظاهر عظیمی البته په دې خبری کنفرانس کې ویلې چې د دفاع وزیر سبا ممکن افغانستان ته بیرته راستون شي، او دی به په خپل خبری کنفرانس کې یا د ده د خوانه کم خبری کنفرانس چې جوړیږي، نو په دې ارتباط به لا زیات جزئیات ورکړي. خو ده ویلې چې د دې هدف اساسي او عمده هدف دا دی چې د دواړو هیوادونو ترمنځ د امنیتي مناسباتو د پراختیا موضوع او همداسې بعضې نور هغه ستونزې لکه د تجارت او بعض مسایل نور کې چې افغانستان او د پاکستان ترمنځ هغوبانې هم ممکن خبرې وکړي. او هم او د بلې خوانه جنرال ظاهر عظیمی وویل چې او دغه په افغانستان کې د امنیت انتقال موضوع کې فعلا اوس ملکی تلفات هم په افغانستان کې کم شوي دي. ډېره زیاته مننه کوو تاسو نه همایون شایب صاحب، کور مو ودان.